د کندهار د ملي تلویزیون قدر منو لیدونکو السلام علیکم. نن جمعه مبارکه د 1159 هجری کال د سادی از مرید میاشتې د 8مه او د روان 2014 میلادي کال د اگست میاشتې د 12مه نیټه ده. قدر منو لیدونکو تاسو هم را اړوم د ساتو خبرونو ته. خو په پیل کې راځو د څو مهم خبرونو د سرټوک بلور. شهید حشمت خان خلیل کرزی ته د ولس د شهید لقب ورکول سو. د هلمند په ناوې ولسوالۍ کې یو سل یو وسلوال مخالفین وژل شوي دي او په روزګان کې بیا دېرش تنو وسلوال ته مرجوبله اوښتې ده. اوس هم پام کړئ بشپړ خبرونو ته. وړاندې کوونکی شیبه خلیقي، بسم الله الرحمن الرحیم. شهید حشمت خان خلیل کرزی ته د اولس د شهید لقب ورکول سو. شهید حشمت خان خلیل کرزی چې دوه کاله مخکې د اسد میاشتې په اوومه نیټه په خپل کور کې په شهادت ورسید، د نوموړي د شهادت دوهم تلین د ځانګړي کمیسیون لخوا د ارګ د سلام خانې په ماڼۍ کې په شاندارو مراسمو سره ولمانځل سو او پر مهال د افغانستان د اسلامي جمهوریت د یو رسمي فرمان د لارې شهید خان ته د اولس د شهید لقب ورکړ. په دغه مراسمو کې د افغانستان اسلامي جمهوریت جمهور رئیس جلالت مهاب محمد اشرف غنی او نورو ویناوالو شهید حشمت خان خلیل کرزی د سولې، ملي یووالي، خیرخوا او په ولس مین شخصیت یاد کړ او زیاته کړه چې شهید خان د خپلو هیوادوالو په خاص ډول د لوی کندهار د خلکو د هوساینې، پرمختګ او سوکالۍ لوی ارمان درلود چې د خپل دې هدف لپاره یې بالاخره ځان هم شهادت لوړې مرتبې ته ورساوه. جلالت مهاب جمهور رئیس د یوه ځانګړي فرمان د لارې د اطلاعاتو او فرهنګ او پوهنې وزارتونو ته هدایت وکړ چې په کابل ښار کې د یو څلور لارې او په لوګر ولایت کې د یو ښوونځی د شهید حشمت خان خلیل کرزی په نوم ونوموي. نور حال د سستار محتبي په رپورټ کې د شهید حشمت خلیل کرزی د شهادت دوهم تلین مراسم چې د پنځشنبه په ورځ د ارګ په سلام خانه ماڼۍ کې ترسره شول، پکې د هیواد جمهور رئیس محمد اشرف غنی، اجرائیه رئیس ډاکټر عبدالله عبدالله، ملي مشر او مخکنی جمهور رئیس حامد کرزی، د کابینې غړو، قاضي القضات، د مشرانو او ولسي جرګې رئیسانو او غړو، دینی عالمانو، سیاستوالو، روحانی شخصیتونو، د شهید د کورنۍ غړو، د هیواد د بیلابیلو سیمو څخه راغلو قومي مشرانو او مخورو سپینږیرو، د یو شمېر ولایتونو والیانو، د مدني ټولنو غړو او په سلګونو هیوادوالو برخه اخیستې وه. د قرآن کریم د څو مبارکو ایتونو ته تلاوت ویلو او د افغانستان د ملي سرو تر ژغولو وروسته لیکوال او شاعر عصمت قانع د شهید حشمت خان خلیل کرزی ژوندلیک حاضرینو ته ولوست. او ویل شهید حشمت خان خلیل کرزی د شهید خلیل خان کرزی زوی او د مرحوم خیر محمد خان کرزی لمسی وو چې په 1338 مریز کال کې په خپل پلرنی مینکرس کې وزیږید. شهید حشمت خان خلیل کرزی خپل لومړنۍ زده کړې په خورا شوق سره په خپل کلي یعنی کرز کې کولې چې سرو لشکرو پر افغانستان یرغل وکړ. دی هم د نور افغانانو په څیر له زده کړو څخه محروم او له خپلې کورنۍ سره پاکستان هیواد ته ستون سو. شهید خپلو زده کړو ته په پاکستان هیواد کې د مهاجرت پر مهال ادامه ورکړه او له 12م ټولګي څخه په ښو نمرو سره فارغ سو. شهید حشمت خان خلیل کرزی په 1950 میلادي کال کې د لوړو زده کړو ترلاسه کولو په موخه د امریکا متحده ایالاتونو ته ستون سو او هلته د ادارې او محاسبې په برخه کې لوړې زده کړې ترلاسه کړې. د نوموړي په وینا شهید به سخت ځورېدی چې له خپل هیواد او خلکو لیرې ژوند کوي. هغه د هیواد لیونۍ مینې دې ته اړ کړ چې بیرته خپل هیواد او خلکو ته راستون سي. کانی وویل هغه د هیواد ته رسنېدو سره سم د خپل پلار او د کورنۍ د نورو غړو په څیر د عامو خلکو خدمت کولو ته ملا وتړل او کلونه کلونه یې د خپلو خلکو په خدمت کې په داسې ډول تیر کړل چې د ګڼ شمېر خلکو یو عالم ستونزې حل کولې او په دې ارمانو چې په هیواد کې دایمي سوله برقراره او دغه وطن د پرمختګ پر لوري روان سي. د شهید ژوندلیک دا ورولو وروسته د شهید حشمت خان خلیل کرزی د دوهم تلین د منظور د کمیسیون مشر او سلاکار وزیر محمد داود ګلزار خبرې وکړې. هغه دغه پرتمین مراسم په جوړېدو کې د ټولو دولتي او غیر دولتي ادارو د مسؤلینو او رضاکار ځوانانو څخه مننه وکړه چې ورسره پوره همکاري یې وکړل. نوموړي د جمهور رئیس څخه دغه کمیسیون په استازیتوب غوښتنه وکړه چې د شهید د ارمانونو د پوره کولو په لار کې باید اړین ګامونه واخلي. د شهید خان په نوم دي د ناامنو ولایتونو د زده کوونکو لپاره لیلیې جوړې سي او د ده د یاد ژوندي ساتلو په خاطر دي د شهید کورنۍ ته د وزیر محمد ګل خان مهمند دولتي عالي مډال عطا کړي. په یادو مراسمو کې د افغانستان اسلامي جمهوریت د بهرنیو چارو د وزارت سیاسي معین او د شهید حشمت خان خلیل کرزی کشر ور حکمت خلیل خان کرزی
خپل شهید ورور د سولې، ملي یووالي او پرمختګ د لارې شهید وباله. د نوموړي په وینا چې ورور یې همیشه د وطن د ترقۍ لپاره کار کاوه او په دغه برخه کې ډېر ارمانونه درلوده. ښاغلي حکمت کرزي په ټینګار سره وویل چې د ورور د مرګ سره د هغه ارمانونه مړه شوي نه دي، بلکې ټوله ژوندي دي او د پوره کولو لپاره به یې په ګډ هلې ځلې کوي او د دښمن شوم ارمان به پوره نه سي چې ده په نشتون کې درلود. بیا یو پښتنه خلک چې همیشه زما څه کوي چې خان ولې شهید شو؟ خان د سولې دپاره شهید شو، خان د ملي وحدت دپاره شهید شو. همه د خان ارمانونه به څنګه پر ځای ته رسو؟ نن د دې ځای درته اعلان کوم چې د خان په نامه به یو خیریه بنسټ جوړیږي په دا راتلونکې هفته کې. وروسته د افغانستان اسلامي جمهوریت جمهور رئیس جلال اتماب محمد اشرف غنی خبرې وکړې او په خپلو خبرو کې د شهید حشمت خان پر میړانه، صداقت، وطن دوستي او سپیڅلي ژوند رڼا واچول او هغه ته د سکنی ورور خطاب وکړ. جمهور رئیس وویل د حشمت خان خلیل کرزي پلار هم په ډېره میړانه ژوند تیر کړی و او د دې کورنۍ د وخت مبارزینو، روشن فکرانو او علمي کورنۍ یاده کړه چې اصلي درس یې د خپل اکا شهید عبدالحد خان کرزي او د خپل پلار شهید خلیل خان کرزي څخه اخیستی و. جمهور رئیس وویل شهید حشمت خلیل کرزي هغه مشر و چې د ټول افغانستان د خلکو دپاره د آرام او سوکاله ژوند په هکله فکر کاوه او په دې لاره کې ځینې مهم ګامونه پورته کړي وه. په وینا هغه د ډېرې لږې مودې لپاره د هېواد سیاسي ډګر ته راووت او سمدلاسه په ټول افغانستان کې د خلکو پام ځان ته راواړوه. جمهور رئیس محمد اشرف غنی د خپلو خبرو په دوام وویل شهید خان نه یوازې د لوی کندهار د خلکو زړونه ډېر ژر خپل کړي وه، بلکې د ټولو پښتنو او د افغانستان خلکو پام ده ته اوښتی و او د ده تګلاره نیولې وه. جمهور رئیس ژمنه وکړه چې د شهید هغه ارمانونه چې د هېواد د سوکالۍ لپاره یې درلوده پوره کوي به او په خپل پلرني ټاټوبي کې به یوه ښوونځي د ده په نوم نوموي او ټوله لګښه یې خپله په غاړه واخیست. هغه اشخاصو چې دا شوم کار وکړ پیدل چې د خان په موجودیت کې افغانستان هغه ارمانو خواته ځي چې موږ او تاسې ټول باور لرو، نو ټول موږ او تاسې باندې اوس لازمه ده چې بیا ژمنه وکړو چې دای نه هیرو او د ارمانونه نه هیرو. دای به همیشه ایمو په وطن کې د ولس شهید زکی چې د شهیدانو ټول ارمانونه باید ایمو په لاس راسي. د جمهور رئیس تر وینا ورول وروسته اجرائیه رئیس ډاکټر عبدالله عبدالله او نور ویناوالو هم د شهید حشمت خان خلیل کرزي پر ژوند او نه هیرودونکي قرباني خبرې وکړې. د هغه روح ته دعا کولو سره سره شهید د هیواد یو زړور بچی وبلی. په وینا چې تر ډیره به نوم او کارنامې ژوندی پاتې وي او ټول افغانان به پرې ویاړ کوي. په مراسمو کې د افغانستان اسلامي جمهوریت د چارو ادارې د مرستیال نعمت الله سایر له لورې د شهید حشمت خان خلیل کرزي د دوهم تلین په مناسبت ځانګړی سوی فرمان هم ولوستل سو چې په یو برخه کې داسې راغلی وه: د افغانستان اسلامي جمهوري ریاست د کندهار ولایت د ولایتي شورا پخوانی غړي شهید حشمت خان خلیل کرزي ته د ولس شهید د لقب او د یادګار په توګه د هغه زوی ښاغلي صفي الله خان ته د غازی وزیر محمد اکبر خان عالی دولتي مډال د ورکړې په اړه په هیواد مین او ولسی شخصیت شهید حشمت خان خلیل کرزی چې د ولس له منځه راپورته شوی و، تل یې د دې هیواد او ځورېدلي ولس د آبادۍ او سوکالۍ هیله درلوده. په هیواد کې د میشتو وروڼو قومونو ترمنځ د ملي یووالي او ورورولۍ د لا ټینګښت په لاره کې ډېرې هلې ځلې وکړې او د وګړنیز مشر په توګه یې خپلې دندې په بشپړ اخلاص، رښتینولۍ او بریا ترسره کړې دي. په دغو مراسمو کې د هیواد جمهور رئیس له لورې د وزیر محمد ګل خان مهمند دولتي عالي مډال هم د شهید حشمت خان خلیل کرزي کورنۍ ته عطا او د نوموړي شهید مشر زوی صفي الله خلیل کرزي ته ورکړ. د پولیسو په ځوابي برید کې د دوه پاکستانی ترهګرو په ګډون اووه نفره وسله وال مخالفین ووژل سول. د امنیه قمندانۍ د مطبوعاتي دفتر څخه خپره سوې خبر پاڼې کې لیکي چې یو شمېر افغاني طالبانو د دوه پاکستانی ترهګرو په ګډون د معروف ولسوالۍ په اړوندو سیمو کې د پولیسو پر امنیتي پوستو تر وروستي بریدونه وکړه چې د پولیسو لخوا د ځوابي برید سره مخ سول. خبر پاڼې لیکي چې په دغه ځوابي برید کې د دوه پاکستانی ترهګرو په ګډون اووه وسله وال مخالفین ووژل سول. تر نشتې وروسته په سیمه کې د وسله والو مخالفینو او
چاودن کوټو کې هم د پولیسو لاسته ورغلې دي. د یو بل خبر لمخې د ارغنداب ولسوالۍ د شاهینانو په سیمه کې پولیسو دوه فرد چارج سوي توغندۍ، څلور کیلو لانده باروت، شل متره ثانیه سوز لاین او شپږ دانې غټې بیتری کشف او ترلاسه کړې دي. د دې تر څنګ د کندهار ښار د نهمې امنیتي حوزې پولیسو یو کس چې د وسلوالو مخالفینو سره یې اړیکې لرلې او یو شمېر تروستي بریدونو کې لاس درلود، د کشفي معلوماتو پر اساس نیولې دي. د هلمند په ناوی ولسوالۍ کې یو سل یو اویا وسلوال مخالفین وژل سوي دي. د هلمند والی په ناوی ولسوالۍ کې خبریالانو ته وویل چې مخالفینو ته یې په لوړه کچه تلفات اړولې دي او په نږدې وختونو کې به له لاسه وتلې سیمه بیرته ترلاسه کړي. بل پلو د ملي دفاع وزیر د لوی درستیز مرستیال د وسلوالو مخالفینو بریدونه د هوایي ځواکونو لخوا مهار سوي دي او په نږدې وختونو کې به تړل سوې لویه لاره بیرته پرانیزي. له هلمند نور حال زموږ د همکار عبدالرحیم مطمئن په رپورټ کې. دوه شپې د مخه د هلمند ناوی ولسوالۍ یو شمیر سیمې د وسلوالو مخالفینو لخوا ناامنه سوې. خوځایي امنیتي سرتیرو د مخالفینو د بې شمېره وسلوالو پر ضد مقاومت وکړ او هلته یې د ناوی د امنیې قمندانۍ ودانۍ وساتل. هلته د جګړې په خورا سخت حالت کې د هلمند والي ښاغلي حیات الله حیات، د ملي امنیت رئیس، د کورنیو چارو ارشد موین او دفاع وزارت لوی درستیز مرستیال د شپې پر یوه بجه ناوی ولسوالۍ ته د محاصرې د ماتولو په موخه سفر وکړ. دې مشرانو له ځان سره تازهدمي ځانګړي او کمانډو ځواکونه یوړل او د جګړې رهبري یې کول. د هلمند والي حیات الله حیات وایي دلته په مخامخ شتو او هوایي بریدونو کې یو سلو یو اویا وسلوال مخالفین وژل سوي او پنځه اتیا نور ټپیان دي. د د په وینا په وجلسو کې طالب قمندان دوست محمد هم شامل دی چې په دولت ضد فعالیتونو کې خورا مهم لاس درلود. هغه وویل اوس مهال امنیتي او دفاعي ځواکونو د ناوی ولسوالۍ بازار او ټولې شاوخوا سیمې له مخالفینو چاڼډ کړي او د تصفیې لپاره لا هم عملیات دوام لري. یوه ضربه دښمن خوړلې ده چې حتی تر اوسه خپل مړي دې ځای نه دي ښکلي او ان شاء الله د موږ د امنیتي قوتونو مورال ډیر قوي ده. موږ یوازې د ناوی ولسوالۍ نه، د ټول هلمند نه ان شاء الله تر څو د موږ په ځان کې ساوي او په تن کې وینه وي ان شاء الله د دې ولس دفاع. د هلمند والی وای په دې جګړې کې ځایي امنیتي مسؤلینو خورا کلک مقاومت کړی دی چې درې امنیتي سرتیري وژل سوي او پنځلس نور ټپیان دي. بلخوا د ملي دفاع وزارت د لوی درستیز مرستیال ډګر جنرال مراد علي مراد وای په نادالي او ناوی ولسوالۍ کې د وسلوال مخالفینو بریدونه مهار کړي دي او هغوی ته خورا درانه تلفات اړولې دي. د ده په کول د ناوی ولسوالۍ لویه لاره به پرانیزي او شخصي ماینونه به وکښل سي او تر هغو به دلته عملیات روان وي تر څو چې سیمه بیرته له وسلوال مخالفینو په بشپړه توګه چاڼډ کیږي. دلجویی کردیم و اینا را دوباره شروع کردیم، یک پلان گذاری و ساعت چهار همین شب عملیات تصفیه خود بالای جاهایی که از دست رفته بودن و در اونجا مشکل وجود داشتن، دشمن در اونجا وجود داشتن، در اونجا تعرض ما شروع شدن، یک عملیات کماندویی خاص انجام دادیم و تا نیستیم که بسیار جاهایی که از دست رفته بود اونا را پس دوباره بگیریم و فعلا هم بین نیروهای امنیتی ما و دشمن تعقیب میشه و اونا تلاشی صورت میگیره و عملیات ما جریان داره و دشمن هم مقاومت میکنه و حمایه هوایی قوای هوایی افغانستان داریم ما و مردم هم انتظار از این داره که ولسوالی زیبا و سرسبز و مملو از آب و در اینجا از وجود عناصر ناپاک پاک شوند و مردم د ناوی ولسوال او امنیه کمانډان هم وایي په دې څو شپو ورځو کې له وسلوالو مخالفینو سره سخت جګړې کړې دي او تر هغو به له سیمې نه وځي چې د مخالفینو ټولې حملې پر شا کړې نه وي. د اطمینان د پرته کوم هلته زموږ امنیتي ځواکونه په ساحه کې دښمن ته په خپلو سنګرو کې ناستې دي، دښمن ته یې سخته ضربه ورته ورکړې ده، دښمن ته یې ځپلی دي، دښمن په داسې چغو په داسې نارو باندې د دې ساحې صبر ته تللی دي. یوه اندازه دوی تعرض وکړي چې دوی هغه سره کې ته هغه راله پر دې ساحه باندې بعضې ساحې باندې تعرض وکړي. یوه اندازه کمیشني زموږ پرسونل وکړله خو بیا نورې مستقیمې موضع وې چې په هغوی کې سرکشیان شله سره ځای پر ځای شله. دښمن یې چې هڅه وکړه غواړي چې دا نوره منطقه ځینې ونیسي او یا ولسوالي حکومنانې ځینې ونیسي، خو زموږ امنیتي ځواکو په جرات او په ایمانداری باندې دوی ته غشمتونکي جواب ورته ورکوي. دښمن په ډېر طاقت باندې او هجوم راوړي، پر موږ باندې حمله وکړه، د رحمانه حمله یې وکړله. ولې دښمن داسې تلفات ولیدله چې بیا به هر چا چې دا قومانده ورکړې هغه به
بل پلو په ګرم سیر ولسوالۍ کې هم د سختو جګړو رپورټونه ورکول سوي دي. له سیمې ځایي سرچینې وایي چې دوه شپې د مخ لومړی د سپار او لکې امنیتي پوستو سکوت وکړ او د امنیتي پوستو د سکوت دا لړۍ اوس د ګرم سیر تر مرکزي سیمو رارسېدلې ده. ځایي امنیتي مقامات وایي د ګرم سیر په لومړۍ حوزه کې اوسمهال له وسلوالو مخالفینو سره جګړه روانه ده او د ملي اردو سرتیري د طالب وسلوالو پر وړاندې کلک مقاومت کوي. د سیمې ځایي امنیتي مسؤلینو له مرکزه د مرستندویو ځواک غوښتنه هم کړې ده. د روزګان ولایت د مرکز ترڅنګ د دوو نورو ولسوالیو کې د افغان ګډو ځواکونو او وسلوالو مخالفین ترمنځ په بېلابېلو نښتو کې د وسلوالو طالبانو د یوه سیمه ییز قومندان په ګډون دېرش تنه تمر ژوبله اوښتې ده. نور حال په دې چمتو سوي رپورټ کې د روزګان ولایت امنیتي چارواکي وایي چې د دغه ولایت په مرکز او دوو نورو ولسوالیو کې د افغان ګډو ځواکونو او وسلوالو مخالفینو ترمنځ نښتو کې یوولس تنه وسلوال برید کوونکي وژل شوي او نولس نور ټپیان دي. امنیه قمندان ملپاسوال محمد رئیس سمیوي وایي چې په چارچون ولسوالۍ کې څلور وسلوال مخالفین وژل شوي او نه تنه نور ټپیان شوي. د خاص روزګان په ششپر سیمې کې هم د یوې نښتې پر مهال دوه تنه وسلوال برید کوونکي وژل شوي او پنځه نور ټپیان دي. له بلې خوا تېره شپه بیا د روزګان مرکز ترین کوټ اړونده په مرآباد سیمه کې لسګونو وسلوالو مخالفینو په سیمه کې د پولیسو پر امنیتي پوستو برید کړی چې په متقابل ځواب برید کې د وسلوالو مخالفینو د یوه نظامي مسؤول ملا قدوس په ګډون پنځه تنه بریدګر وژل شوي او پنځه تنه نور ژوبل دي. په ترین کوټ کې د امنیې قمندانۍ د پولیسو دوهم کنډک سرپرست او په مرآباد سیمه کې د پولیسو د امنیتي پوستو قمندان قاري نظر محمد وایي چې دغه برید تېره شپه د لسګونو وسلوالو له لورې د پولیسو پر امنیتي پوستو سوی چې سمدستي سیمې ته نور ځواکونه رسېدلي او برید کوونکو ته سخته مرګ ژوبله اړولې ده. نوموړی وایي چې په وژل شوو کې د ملا قدوس په نامه د مرآباد او چرمنستان نظامي مسؤول هم شامل دي او وروسته پولیسو د جګړې پر مهال پنځه عرادې موټرسایکلونه ماینونه او نور مهمات هم او سم پام کړیو سپورتي خبر ته. د کندهار ملي تلویزیون او کندهار پریس کلب ترمنځ د کرکټ لوبه وسوه. دغه لوبه د کندهار ملي تلویزیون د کرکټ په میدان کې ترسره سوه چې ټاس یا پچا پریس کلب وګټل او لومړی د بیټنګ یا توپوهنې پریکړه وکړه. د پریس کلب په لوبډله کې د نور توپوهنکو ترڅنګ نصرالله عمري ښه لوبه وکړه او د خپل لوبډلې په ګټه یې څلوېښت منډې وکړې چې د ټولو لوبغاړو په سوځېدو سره یې کندهار ملي تلویزیون ته په څوارلسو اورونو کې اته اویا هدف وټاکه. د ملي تلویزیون په بلرانو کې وایساریان ډېرې وکټې واخیستې، درې وکټې واخیستې. عمران پوپل دوی، نورعلي صدیقي، نذیر احمد سمسور او رامین حنیفي یوه یوه وکټه ترلاسه کړه. کله چې کندهار ملي تلویزیون د کرکټ لوبغاړي د یاد هدف ته پوره کولو لپاره توپوهنې ته راووتل، د اته څلوېښتو منډو په کولو سره ټول لوبغاړي د لاسه ورکړه او د اته ویشتو منډو په توپیر لوبه د پریس کلب په ګټه پای ته ورسېده. د پریس کلب په بلرانو کې صابر احمد صالح څلور وکټې، علي احمد شهزاد درې او بشیر احمد صالح دوی وکټې ترلاسه کړې. اوس هم پام وکړئ خبرتیا او ته. د ارشاد د عجایب قاف ریاست خبرتیا د سپین بولدک، ارغستان، معروف، تخته پل، ژیړۍ، میوند او پنجوایي ولسوالیو حاجیانو ته خبر ورکول کېږي چې د ارشاد عجایب قاف ریاست لخوا په سپین بولدک او ژیړۍ ولسوالۍ کې د درو ورځو لپاره د حج مناسک تدریسېږي. نو پر همدې اساس دې د سپین بولدک، معروف او ارغستان، تخته پل ولسوالیو حاجیان د شنبې، یک شنبې او دو شنبې په ورځو کې د سپین بولدک ولسوالۍ مقام ته تشریف وروړي او د ژیړۍ، پنجوایي او میوند ولسوالۍ محترم حاجیان دي د ژړۍ ولسوالۍ د زراعت فارم ته د غونډې تالار ته تشریف وروړي. د کندهار ښاروالۍ لاسات خبرتیا د کندهار ښاروالۍ غواړي چې د ښې حکومتدارۍ د اصولو د پلي کېدو او د کندهار د ښارانو په ښاري چارو کې د تصمیم نیولو په برخه کې د فعال ګډون په سبب یو لوی طرزالعمل له مخې چې د سیمه ییزو ارګانونو خپلواکې ادارې ترتیب کړی دی، د ښاروالۍ مشورتي شورا جوړه او د ښاروالۍ تر څنګ به د ښاریانو د استازو په ګډون د ښاروالیو د مجلس تر جوړېدو پورې دنده ترسره کړي. نو له ټولو ښاریانو څخه په ډېر درنښت هیله کېږي چې د نوموړي شورا د غړو د ټاکلو په سبب د کندهار ښار د پنځلسمې ناحیې په کچه او د ټولنیزو ښاري ډلو لخوا ترسره کېږي فعاله ګډون وکړي تر څو وکولای سي چې وړ کسان د شورا غړیتوب ترلاسه کړي او د ښو خدمتونو سبب وګرځي. د ښاروالۍ ریاست دوهمه خبرتیا د کندهار ښاروالۍ د خپلو ورځنیو اجراتو او ستونزو د حل په موخه غواړي چې درې اراده د افغانستان لاس ماډل 2012 هایلکس
ویګو موټران چې د اسنادو د لودونکو وی او همدارنګ درې راده تراکتور د مهندرا کمپنۍ د تراکتورانو سره د دولت لوبي د لارې خریداري کړي. هغه شرکتونه چې غواړي پورته اراده جات په شروالي باندې و پلوري نو خپل غوښتن لیکونه دي. د اسد د میاشتې د 28 منټي څخه بیا د سمولې د میاشتې تر 30 منټي پورې د تهیا او تدارکات عموم مدیریت ته وروړي. د دولت لوبي د سمولې د میاشتې پر وسه په 30 منټه د چهارشنبه پرست تر سره کیږي. د کندهار د امنیت قمندانۍ د ترافیک مدیریت خبرتیا د 304 او 303 ډول مسافرونکو موټر چلوونکو مالکینو ته خبر ورکول کی چې لاندې څو ټکي په جدي ډول په نظر کې ونیسي. لومړی، ټول 303 او 304 ډول موټران باید نمبر پلیټ او جواز سیر ولري او چلوونکي باید لایسنس درلودونکي وي. دوهم، ټول یاد مسافرونکو موټروانان باید لومړی کومکونه باکس او د اوروژن مخصوص ډبې هم د ځان سره ولري. دریم، په چلان کې باید مکمل شهرت د مسافرو او هم د نږدې دوستانو او د هوا همدارنګه د ټلیفون شمیرې باید درج وي. څلورم، د 304 او 303 ټیلر، مازدا، تراکتور او عموما لوی نقلي وسایط باید اختیاریه په شاوبین لرونکو لوحې هم د خپل موټر د شا او د مخ په حصو کې نصب کړي. پنځم، د اضافه څراغونو څخه باید جدن ډډه وسي. شپږم، د چلونې پر وخت باید د فول څراغونو څخه ډډه وسي. د سرغړونې په صورت کې د ترافیک او امنیت مسؤولینو لخوا قانونی کړن تر سره کیږي، به حق ته شکایت نه لري. د کندهار د ملي تلویزیون قدر منلیدونکو د نشپې خبرونه مهم په همدې ځای پاتې رسیږي. له عملتي مننه کوم. پاته وخت مهم. نیکمرغه.